قسم بدله واغستو دومره پنیشمنټونه ورکو زما ټول مخ ډاکوا او چې خدای دا فرشته ما ته ولي کو قسم دې دومره ورته دغه کو ور بس خان اکبر یاده له پنیشمنټ و هغه تا ولا خبره وا چې پنیشمنټ ما ورکوا خان اکبر یاده نو ما په بارون پیسو باندې هغه سوکو هغه سوکو خپل دا پنیشمنټ وای نه زب کومه دا سی پورډر واچو خان اکبر نه دا ډیر نه سړې دې پوښي دا ما برو دې د خپل ارمان بای پرون چې ما پنیشمنټ کې پاتې کیږي پرون چې ما پنیشمنټ ډیر وکړي بیا زور واختم بیا ملالی تم من پلی می ورته وکړه ها وا هغه بیا هم د دې سره روان دي نه پنیشمنټ دې ورته تا نن نشه ویډیو دې دی جاته دا وایز بي جاته شم کته شوی بس خبره ختمه باقی نه دی زیم زدر پسې ولاړم زما د ځای نه دا دوره دوره پورې تمام چې د هغې پروا نه کوم چې هغه یو بلیک میلر ده صحیح ده د دنیا جینکه هم بلیک میلر کړي بلیک میلنګ کړی دی صحیح ده خو لکان هم داسې کوي پوه شوې او تا سره زه سپورټ کوم زه څخه ولاړم زه دې په سر ولاړم دا تا څخه څه وکړي پوه شوې ارمان سره ثبوتونه شته چې څه قسم ته یادې کنا څه قسم داسې ثبوتونه به تدارو لګم کنا چې تا وګنو لګوتې ورلې چې دا ته وسم ځالې په دې یو ټکی چې دا بلیک میل لره دا او شی به ته ځان وخت کم از کم کار نه خورو چې ته کنه وای سالور پینزو بچو مور یو سه ځان ته وګورو ما ته وګورو ما له دا ډوګ بو کې شروع کول کنه د خلکو بلیک میلینګ شروع کو کنه دې زم بلیک میل کولم صفا خبره ته کوم دې زمانه موبایل واغست دلته دوبې کم از کم ما سره پکې دی یو سل ویډیو غانې وي هغه دې ډیلیټ کړی دلته دوبې ته غلی و صحیح ده چې غیر ډیلیټ کړي دې خو چې بس ما هدنه ویډیو ډیلیټ کړې سمه غړې دا په دې چې دې غوځو بلیک میل کما ما خا ما د ارمان دومره وړو کې چې د موبایل نه بتا ویډیو ډیلیټ کړو خبره ختمه خو پریدا خو د دې میرم د ک شانتی دی د دې میرم سم نه وای نو خپل بڑواله خپل چلی سره را ما حقیقت وای افسوس راځي چې چا میرو خزه یو میرو سپینس مینه خبر کوم روجر سپینس مینه خبر کوم سایمه ارمان بھائی قربان زم را لم ملو وګورم چې خدای خیر کی څه خبره ده اوکے تھینک یو مینه زړګي سایمه چې کیسه کې مکه یو داس خلکو سره گیم خپل گیم کا خپل ما خو بلاک ورته وکړو ما خو دغه خپل واتس اپ نه بلاک وکړو دې زنه ای واتس اپ نه بلاک ټیک ټاک نه مبلاک کو تاله چل نه درځي اوس ته سره ولاړم کنه ما ته وکه کیدا چې دا سره وخیږي واتس اپ پر شان ترانس سره دا کی کنه زما ګفت ترانس خبرې کوي ستا ګفت ترانس نه فالو کوي اگې ته ان باکس کې خبرې کوي سره ستا چې کوم ګفت ترانس یا بل ترانې تعالی باغه په عزت راځي صحیح هغه به عزت خلک غلط دی پوسټا کې ترانې پیژن ما سر قسم دې ایج برو ما سر قسم دې چې واتس اپ کې پوښوې قربان د سیس خبره نشته پوښوې ایست ټینشن مو کوې غم مو کوې په ټیک ټاک کې ورمانی کنه اون دې خبرې د پاره ژوند دې ستاسو لپاره صحیح ده صحیح ده صحیح ده خبره نشته چې تاسو دا خبره کوي کنه چې ستا ویډیو دې د دې واتس اپ ویډیو رسم خلکو سره شته دا مو ته چې کمپنیشمنټونه کړی دا غاړه سو کینا مالا ما تاس اس ٹینشن نشتا قسم دے چی ما کی تاسی کار نشتا کنا نو سو الزامو لگی کنا نو ورطا زو ما تا ندا ما تا یقین نشتا والی چیزو داسی نئے ما تا فکرم نشتا ما تا پتا قربان زخپل زانی زخپل زانی ستا پردتا در نشے ارمان او سای ما تاسو خبری ہو کئی زام دا سیرا لما چیو اوکے برو تھینک یو مننه زبم زما ارمان زبم زما زما مونز ټایم دې زموږ ته یار ورشا قربان چې څه شي می بس ما ته ربي لایف راشي کو یا دې مکت میسج او پیس ټینشن دې خبر خوروم نه کې دې خورو نه کې دې خو دې ثبوت تر کوم چې څه کې سم ته یادې ما در سره دې کنه اواز نه سولاله ما دا ستاد دا د وخت سره نه ګورستا دا ګور وخت سره نه ستاد بلک مل کولو سوچ کې صفه خبره ته کوم دړم بوره زونه سایما جی جی پدی خبرو کې در سر ارمان ولاړ دم خو سره دی گیم او بیا زه در ته ولاړم اغه کې مې گیم په فارم سره ولاړم قربان دي شو خبر نه شتا قربان دي شو گیم کو سه هم زه ولاړم تا وخت دغه سره گیم او هغه سنو مې دي
سيمو دا پول لیوانے نا دے تا زما برو دے پوشے نا خزار ورسط کے دے ما تا پتا ناو دے پا امریکا کے دے ما بوتا لائف شیئر کرو تا تا برالی دے لیو ما دا خوص یو کس ویڈیو رو لی گلو ویدی دا غطا ویڈیو خط پلیو کو ما دا سیمی خلاف پی کردے زکر آن پاسیم زخ پلاف تو خوب نکی ما تا پا وقت پاتا با دی لالی ویلا ما اور بلی کرو نا لالے ما پرون دیر زلی لکڑے ہیں آو دیر زیاد اوسم بدلا واغستو دمرا پنشمنٹونا ورکو زما طول وقت داکوا او چی خدای دا فرشتا ما تولی کو قسم دی دمرا ورطا داغاو کو ورطا بس ما خانک بری آده دل پنشمنٹ ما ورکا آغا تاوالا خبره وا چی پنشمنٹ ما ورکا وا خانک بری آده نو ما خو بارون پیسو پنشمنٹ آغی سوکو آغی سوکو اخپلا دا پنشمنٹ وی نازبا کما دا سی پوڈر واچو تا خان اکبری نے دا ډیر نر سړی دے پوښی دا ما برو دے د خپل ارمان بھائی پرون په ما پنشمنت کې پاتې کیږي پرون چې ما پنشمنت ډیر وکړ بیا زور واختم بیا ملالی تم من پلی می ورته وکړه ها واو هغه بیا هم د دې سروان دی نه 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 پنشمنت دی ورته تاغه مو کو سپورټ بیا هم روان اچھا پروا مو کو خا کې یو سړی په ټیک ټاک کې ویډیو مو چې تا صرف ما ته منشن کو صحیح دا کاغه پیږي او کوي لري اوکی اوکی مام ویډیو غا نشته نن چرته نه بږي زومه بده یا ته وچه ته سل گروپونه کې سند کا ما ته پته دي چې زو داسې نه ما ما ته نه نه ویډیو خبر کی اگر مینو زن کے بعد انگن والی دی زن کے اس پنی والی دی چلان ڈا براتا کو بس شو قربان سہی میں چھ دور خبر اتا کو قربان خان ارمان بھائی دی دو خان بولو زئی تاسو تاسو تخو دس زو برو ز خطا بدی شو ما کہ دی دی میچ وین کو او تر ازین دی ٹولٹا پولٹا خبر کیسے نہ زدی سیٹ او ما او غیلا غصہ ورلا زدی سیٹ دی سنا ارمان ما اگے تا اس خبر نے نہ کری او اگا ما مان دی شروع شو بس ما تاسو خبر یو کی خا تاسو خبر یو کی زما طرف نہ تاسو دوڑو تا خبر ہے اللہ فامن سے